امیر صاحب خکارا خبره کا دخلکو په خزو شر واچوما دخلکو په خزو شر واچوما مړه دل خپل خل لاس کې ده پر خپل ور نه لاس کې ده کی فرند ساختونه چي دي دا نمو مخ کې چرته ور کړی دي اوس ور کو نه بیا ور کوم په خپل لاس په جناتو باندې چې کوم نه ساختونه لیکو بیا هغه مطابق غل ور کو پاسوا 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 کی فرند ساختونه چي دي دا نمو مخ کې چرته ور کړی دي اوس ور کو نه بیا ور کوم په خپل لاس په جناتو باندې چې کوم نه ساختونه لیکو بیا هغه مطابق غل ور کو پاسوا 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 افسوس چې د کم د وجه زما مذهب شرمېږي. السلام علیکم شاید جوڑی خی سر کی برابری میں شمار کری صحت دکھے دا خیر گزارا شبھی دکھا شاید بھائی والا تھا پیری زیاد دیرا ٹھینکڑے دے دے تو ماں سرم گرے سو آیا شجر تمامی سے جو کو منگور غریب والتا سوا بھائی تھا منگ سر زنانا بھی او کور کی دے خناس تو او خطور گاڑی کرار رو بس اکور والا تے ودا زنانو ویلی چرا منگ دیر زینا پی خورن را غیری او آگی تے جنانا بس او خاکور تے چالتا برزوی وال تا داغل تا کنا دو دنیا مخلوق وزیرستان نا دا نوخار نا دا دیر نا دا تیمل گره نا دا پی خور نا دو دوم را خوز پرل ظالم انسان دے چلو را وطو نا بارا چرا غلی بے وقت پل کاری کلی بچرا دے کمی داوی که نورا کسانی که نولی بس اللہ خپوی کی کار کی گیا نمون خوتی بی امده سیرا لیوی نو ما بی آیا شجر ترینگو کم آیا تا سو خسر ویڈیو کرن نو دتاوی چرا لگ میرا بانیو که چی دا خلق دلی زین درزی نو لگ بی پخ پل روز نو دا آگی جواب که دا بی آیا شجر تو دا میسیج کرد تا رز در دیگم ترزی دا لیه جاو دا خبری بورا. السلام علیکم ورحمت اللہ پیر صاحب سنگی خیر صحت خده پیر صاحب یو سو کسان ډیر بلکې ډیر رنگونه را تر روان دي اور تاسو اکثر هلته کښېنه نه په خپله باندې اور دا خلک د پېښور نه چارسدې نه او لر لو کواټ نه لرې لرې ځای نه چې دی نه هغوی درشي او هلته ستاسو شاګردان ناست وو که نه هغوی او خلکو را دا وایي چې پرنټډ کم سافټونه چې دي هغه را کې وو نور زموږ کار ونه شي نه دم وشي نه درود وشي هېڅ هم ونه شي او ما ته د تاسو څنګه ویډیو کړې ده او ساده وایي چې د موږ دونه وکړې ده او مسالې پاتې شي که نه خلکو مطلب غریبي ده د خلکو دیاړي ده د خلکو شل مجبورې دي ګاډي وکړي نو نه 1000 روپۍ خرچه هم کوشي ستا خواله درشي نو کوشش وکړه چې په خپله باندې کښېنې او که په خپله باندې نه کښېنې نو بیا چې دی نو خلکو ته وایي یا نمبر داسې شو کې که نه او چونکې خلک چې دی بیا ما ته کال وکړي یار ته وایي څوکي نو خیرې را ته کوي ستا میسج ما واوریدلو او بالکل ستا خبره صحیح ده باقی ایاز که زره د خلکو د لاسه مړ شم کنه نو څوک په دا ونه وایي چې دا پیر نن زموږ د لاسه چې کوم نه دوره برباد شه زندگی ذلیله شوله باقی فرند ساختونه چې دي دا نه مو مخکې چېرته ورکړی دي نه اوس ورکو نه به بیا ورکو موږ په خپل لاس په جناتو باندې چې کوم نه ساختونه لیکو بیا هغه مطابق هغه له ورکو نه زمونږ د ساخ لیکای نه د لغت مفتی کولی شي نه ول غټ بزرګ کولی شي نه ول یو عام عالم کولی شي نه ول د جماعت څوک کولی شي ځکه چې زمونږ په ساختونه زمونږ په لین باندې عام مولانم نه پوهېږي نه په مفتیان پوهېږي نه په بزرګان پوهېږي په دې لین صرف مونږ پوهېږو ځکه چې زمونږ کار دی شجر بھائی او باقي دی وایي چې دا داسې چل دی داسې چل دی استاد ویډیو د وجه مونږ زو نه دا شجر تاسو خو زما ورور ولید او باقي د خلکو خبره ده د خلکو په خزو شر واچوم باقي خلک دا مال د پخوانه را روان دي زمونږ د ستاره ویډیو نه مخکې به دا ټول راتل او په دک شاګردانو به کو چپ په چپ بتلو او د دنیا کارونه پکېږي دا اسی خبره ده چې سو قسم ده ته خرم
تا ته چې چا ویلي چې موږ تللي وو زموږ کار نه شوی دا چل هغه چل دا چې ته نن ما سره مخامخ کې زه سره لږ میلاو شم زه دې تپوس وکړم نه قرآن دته خورم چې دی ماته ویي چې نه نه مخ شوي وو خو به داسې مسله راغله او داسې چلو شو هغسې چلو شو دا دلته هم داسې ډېر راشي وو پیر سره میلاو کوي زموږ کار مړه نه کېږي دا چې زه سره میلاو شم ښهته سوپېر راغلی و یره یو پیر مې مخکې کړی ده او نن راغلی مې دا مې دویمه پیره ده مې ښه مریض لی ده لسه ورکړی وو دا دی ورکړی وو مې ښه مریض څنګه یره ماشاءالله ده لسره زه ډېر ښکلی خو ماشاءالله ډېر ښه وي د هغې نه پس لږ په سر لږ لږ دړ راځي نو مې خدای دې غر کړو تبا که تا خو وایي چې ښه نه دی وینا نه کاري صب ښه شو ما وایي چې یاره تاسو یې په خپله وکړې مې پاسره خر بچیا نه داسې پکې زه ډېر دلته کې بیزه ته کم مې ده خر بچو مې زه خو دغه خبره سه د مستۍ نه خو نه یې مناس او باقي ویډیو نه موږ ویډیو کې ویلي دي چې زه کار کوم خو چې کله زه خراب شم زه بیا کینم بیا زمام تک دوه شاګردان ناست دي او کار کوي نو شجر به دغه خبره نشته او باقي د خلکو خبرې ومه ده باقي خلک ضرورت ته راضي به او کار دي کوي او زیبا زه دوره خراب شوم مچ زه پلان لن کار نه کوم او باقي په ویډیو مو ویلې دي رون ما مهنت کړه دي شاګردانو باندې ما دا دوره چلی کړی ما دې نه دي کړی مثال خبره کوم او خلکو چې ضرورت نه دي بیا نه راضي ته ضرورت ته زګه راضي شجر دوره غټ رښتې چې ځتا ته نشم ویل دا سو دا د پخوانه زمونږ د کارشته پخوانه د په ویډیوګانو نه سی واتي دا څه خبره زمونږ خپلې ویډیوګانې ته ګوره هغه د ستاد ویډیوګان نه په ملیون ملیون چلیږي نو خبردار چې زموږ خپل فالوور زیات دي موږ ټول خلک پیژني په یو ویډیو په یوه باندې نه نو خبردار چې لکه دا دې خلکو خبرې مم نه پرېږده ورته ورور ما خو کړه دی باقي تاسو استادان لږ سره خپل نه دونه ول خو لري سړی دی کنه شاید به زه خپل ځان تلم خوش دا نه څه دروغ دي او نه څه شرمی به ایمان دی نه چا سره ملاویږي خغه ټچ موبایل سره دی خو ای سی سپیرټ یو لګو او کور والا دی وته زنانه ویل چې ګوره مونږ ډېر لرې نه راغلي او ګرمي ده او دا دونه د منافق بچی دی نه نه ما پلان کې ته به ایمان کدی دی یا وته هم دی خو تور ګاډی و سره دی پړ دی له ګوري دي سپلیټې لګولې دی خو یې ششرت کې خوا کې تر دې پورې ویلې زنانو ته چره دی اوس تنګ دی نم کوي او چې تر څو دا دکان کینی کینی و چې نه نیول بیا ځان څخه خپل روزګار روانو اورې هغه صرف دې کېده چې د هلکانو تختی داده چې د کمنو خلکو شپارس یا مشهورتیا کې د ما شاګردان دي او د هغوی کړی دی او پاسه د خر بچو ډنګری دی دا تش غول خور دی منافق دی بې ایمانه دی په ایمان کې دی راوتی دی او دی وایي چې یاره زما ما سره مخامخ که ته ځکه د ښځو چا سره مخامخ کېږي نو ستا دې شکل ته ګوره ستا دې کار ته ګوره چې ته راشه ته ما سره ته راوتی نه نو ته چې روز نه ته به خلکو سره خبره کوي آډیو ماډیو خو بیا آسان کار دی بس هغه در روره میسیج کړی دی روره بس نیټ لیور کړی دی خامخا ما یا شجر ورسره ویډیو کړی ما هغه ته وویل نو هغه بیا د موږ دغه واپس جواب شجر له ورکړی دا تاسو واورئ دا بیا لږ شعر هم کوي چې نه لږ دا جامې پر تو ګوځي پرې غیرته سړی دی او دا د پخوانه ته خو ټول شی ده نو ته دا پخوانه پخوانه کنه ټول دي د ادرس لور کار نه کیږي چرواته ما ته پته زرغلن دی خو لاندې په دې سرویس روډ باندې دا مین روډ چې کم دی کاچا او غاړه باندې دا ته کې دا ورکوټي یو کمره و باندې دا یو د سموسه سټایل کې اوس دی بلډینګ یو هغه سیټ ته جوړ کړه دا پخوانه ته د سیغړ سره راغلي چې ته د پخوانه وته 500 غوونه دا کار کې تش دوړي وړي ول خور دې درو جن دې دا خبره تا په خبره دا غوړې دي دا مې نه ویلې خو لکه دا دې دا غول غشن خو دې بس نه ځکه مې دا وایس مې سجونه درو لګل چې ما یې تیم د ضرورت مطابق چسپان کا ورته وره و دې غول خور ته چې دا غول به زای مخرا السلام علیکم شهید خان الله دې خوشاله ساته الله دې سم مکوا والله پاک دې خلکو تلاول هدایت کې وکړي الله دې تبو برباد کړي چې بل مسلمان مخ نه شي او الله دې په بچو خوشاله کا دا خو لکه ستا دا ویډیوګانې او ستا دا مجاهده او دا جهاد مو وکته نو مال راشه لکه ما سره خو تیار ده ایاز شجر دا میسیجونه هم پراته دي او د دې دا سپک خوله هم پراته ده دا مرته دا کنجې یو ټایم کې ورته ته ولګوي چې بیا دې انکار کوي چې ما نه دي ویډیو دا داسې دا دونه حرامي انسان دی.